پاکستان تحریک انصاف پاپولر یوه پارټۍ چې دلته موږ د مروت بیرسټر شیر افضل خان باندې دوره اعتماد کوي. بیرسټر شیر افضل خان دا تا د دعوې سره وایه ټول مروت تا پسې دي چې شیر افضل خان تکړه سړی ده او حقیقت خبره ده، په دې چې شک نشته. موږ د مچنخېلو انشاءالله چې دا سړی ته به موږ ښه چې چوره دې موږ له وسنه کړي دي، ده به موږ ملاتړ کوو. ده خو به دا ضلع کې مروت خلک ډېر غلطه وکړي او ډېره غداري به قوم سره وکړي او ډېر لوی نقصان به د قوم ته ورکړي چې شیر افضل خان ته چوک په مقابلې چې ودرېږي. زه د نورو سیاسي مدارانو ته دا درخواست ورکوم چې این سیټ باندې دا ویری شیر افضل خان مخالف چوک نه ودرئ. خدای ته وګورو، جس کا نام بھی شعر ہے اس کا کام بھی شعر ہوگا. دا لکه اخرنۍ امید ده که چیرې د شیر افضل خان ورخړ که له دغو مروتو دا غداري وکړه بیا لکۍ ضلع موږ ول اتیا کاله په شا لاړه. شیر افضل خان داسې ده که نه چې ډېر بهادر سړی ده او مروتو ته پکار ده چې د ویرې ډېر په باري اکثریت سره پاس کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما ډېرو درنو کتونکو د مروت کمیونټي آواز ټي وي چینل سره مخاطب یو. عزتمندو داسې موږ نن د ملک عبدالله عرف نبی الله مشنخیل یو نامي ګرامي شخصیت ته عزتمندو دلته رالو او یقینا موږ به د اویرنس عوامو ته روان الیکشنې دي، هلې ځلې جوړې دي. څوک وایي چې ما داسې قوم ته توره والده، څوک وایي ما والده، حالانکې عوام ډېر ښه اوس پوه دي، په حق نه حق باندې پوهېږي. چونکې موږ دا یو فرض ګڼو چې موږ د مخ ته اویرنس وکړو او ورسره عزتمندو بله غټه خبره دا ده چې موږ د لکي مروت باندې خصوصي د پاکستان تحریک انصاف د بیرسټر شیر افضل خان په شکل چې او دلته دوره ټرس او اعتماد کوون او بیا چې زه اعتماد نه پوه کړو بیا به ما دپاره څه چې پرېوځي چې یو پاکستان تحریک انصاف پاپولر یوه پارټۍ چې دلته موږ د مروت بیرسټر شیر افضل خان باندې دوره اعتماد کوي. بیرسټر شیر افضل خان دا تا د دعوې سره وایه چې دو تا باندې اعتماد ده ټول مروت تا پسې دي، دا به تا مخ چې پرېوځي چې انشاءالله سر به ګڼه کوو خو تا به بیا پاسوو. نو دې په حوالې باندې موږ جناب ملک عبدالله عرف نبی الله مشنخیل سره خبرې کوو چې دلته په سیاست ډېر وړوکوالي نه نظر ده چې دې په حوالې باندې دی څه وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو د تاسې میډیا ورونو ډېر شکرګزار یم چې په داسې نازک وخت چې تاسې موږ ته وخت راکړه، ډېره ښه خبره ده. خو دا خو یو داسې حالات راغلي دي چې که موږ چا نه دا کیسې پټوو پټېدی نه شي. حالانکې زه د ANP سابقه صدر یم او پارټۍ مو هغه ده، خو نن سبا داسې یو دور راغلی ده چې په ټول وطن باندې یو د شیر افضل خان نام چلیږي چې شیر افضل خان تکړه سړی ده او حقیقت خبره ده، په دې چې شک نشته. الله دې ته نوره عزت ورکړي. د یو د ضلع کې مروت چې چوره پچې که پراته دي چې چوره پچې پراته دي د ټولو سره یې شیک که چې ګوره عمران خان غوندې سړی په ده باندې دوره اعتماد ورکړه. موږ د مچنخېلو انشاءالله چې دا سړی ته به موږ ښه چې چوره دې موږ له وسنه کړي دي، ده به موږ ملاتړ کوو، د ده موږ انشاءالله چې حمایت هم کوو او دا تکړه سړی ده. او دا نور خو موږ ډېر زیات ستړي هلاک سولو، ډېر وخت نه دا پارټۍ جي یا راجي، خو تقریبا مداریان دي ټولو وپېژندل چې دا بس هغه یو ټایم باندې رایسي خلک غلط کي خبرې وکړي او بس په هغه باندې ووټ وسي بیا نشین چې ګوره اول ته خپله سوچ وکړئ. موږ روډ حالات مې واخلل ګمبیلې نه تر کوټ کشمیره پورې د موږ روډ ده، نه رشقه پتلای سي، نه موټر پتلای سي، نه موټر سایکل پتلای سي. نو دا بیا ووټ ولې ورکوي دغو خلکو ته؟ لیوني به یې چې ورکوي. دا خو به قوم سره زیاتی کوي او جان سره به زیاتی کوي او خپل بال بچ سره به زیاتی ورکړي چې بیا داسې خلکو ته ووټ ورکړي چې موږ پاس کړو. بیا کم از کم هغه خالي دومره مستړ هغه ته نه موندو چې یو چېرې یو دوره ریکویسټ خو ورته وکړو چې الله رضا دپاره د یوه کیسه خموره دا موږ ستړي هلاک سلولو په دغه باندې او بیا دا قوم ته داسې وایي چې بقایا زیات په د خپلو الوادو باندې رحم وکړو، په خپلو جانو باندې رحم وکړو او بقایا دا کیسې فرمان خان نور خو خلک پوه دي، داسې پوه دي چې که چپ کوي بس یوه ناره ده هغه ناره به وي. هسې ملک صاحب په کار خو دا ده چې بیرسټر شیر افضل خان باندې عمران خان دوره اعتماد ده، دا قوم چې دورې متفقه باندې بلا مقابله دا ورپاس کی حق دا ده. په دا چې خو دا ویري بیخي شک نشته د فرمان خان
چې د مړه ده چې چوره خلک دلته ما مړ لپاره رادرومي او ارو وینو ګورو چې چوره خلک راځي بس یو شیر افضل خان ده شیر افضل خان ده دا خو به دا ضلع کې مروت خلک ډېر غلطه وکړي او ډېره غداري به قوم سره وکړي او ډېر لوی نقصان به د قوم ته ورکړي چې شیر افضل خان ته چوک په مقابلې چې ودرېږي. ډیره مننه. عزتمندو حافظ محمد رضا صاحب اس خیل نه تعلق لري د پاکستان تحریک انصاف یو زبردست غړای ده. څه خیال دی د روان الیکشن چې بیرسټر شیر افضل خان موږ سروې شوري ده چې ان شاء الله وایي چې قوم به ته مخالف نه درېږي حق مروتو دا ده دې په حوالې سره جی. بسم الله الرحمن الرحیم. فرمان خان تاسو ته پته ده چې زه پیچای کارکون یم ویلیج یون کونسل خپل صدر هم زه خپل دا وایم چې پیچای هر څه ته پته ولګېله چې پیچای کوم کردار عمران خان ادا کړ د مسلماني لیول سره اسلامي نظریه او اقوام متحده چې ښکاره کړله او چېرې مخالفت یې شوري څه ټولې پارټۍ ورته یوسله ټول پارټۍ ټول ګند ورته یوسه او دا ګند چې کوم ده هغه دنې چوړ کړه ټولو ته پته ولګېله دنیا ته پته ولګېده. اوس خو هر چا د آباده چې زه وایم چې پیټۍ بغیر چوک چا توړ ورکړي دا به خپل آینده نسلو سره غداري کوي. نمبر 1. نمبر 2 که ورته وګورې پیټۍ ګورنمنټ سکولان چې کوم ده کوم چې ته ورسول بهترین کارکردګي سکولان دي اسپتالو چې بهترین کارکردګي چوک وایي چې کارکردګي دا خو نه صرف او صرف چې بس یو کس ته کار وکړي یو صرف نلکۍ ورته جوړ کړي کارکردګي دې ته وایي چې ماشاءالله سکولانو په ټاپ سل هر شی ورکړي دي داسې شیان د پاته کمرې کښلې ښې مزدار چې کوم ده فیسیبلیټي او بجلی او سولر سیسټم دغسې لیټرینان سیسټم او دغسې چې کوم د اوبو سیسټم هر شی ورکړي دي. ورسره چې کوم د په میرټ باندې چې کوم د ټیچرز برتي کړل ایم ایس سی چې کوم د پی ایچ ډي ول کسان اکثر سکولانو چې کوم د ماسټران دي نو دا بهترین کارکردګي ده. صحت کارت ته وګورئ چې کوم ده یو شی څه چې پټې دی یو غریبو خلکو کوم صحت کارت باندې پریشان کړي دغه دعاګانې به عمران خان چې کوم د کمې حفیظ صاحب بیرسټر شیر افضل خان این سیټ نه متوقع ایم ان اے ده په کار خدا ده د مروت قوم ته چې چوک ته ونه درئ څه خیال دی نه فرمان خان ته این متوقع ایم ان اے شوی زما ایم ان اے نه منیسټر دی ان شاء الله او الله پاک ته غورج راولي دا یو قوم د پاره لکه مرو ته پاره خوشخبری هدا ایو بهترین احسان الله پاک رحمانی جنا مهرباني کوي. زه د نور سیاسي مدارانو ته دا درخواست ورکوم چې این سیټ باندې دا شیر افضل خان مخالف چوک نه ودرئ خدای ته وګورو جسکا نام بھی شعر ہے اس کا کام بھی شعر ہوگا. ډېر مهربان. ته څه وایې لکه زه داسې وایم چې تقریبا دا 10 کاله وسلل چې ما هغه جوړ سره د شناختي کارډ چې ما کوم ووټ استعمال کړی دا عامه جمعیت علماء اسلام لپاره استعمال کړی دا خالی خپل ووټ مې نه د استعمال کړی دو د پر موږ منګولې لګولې دي دو د پر موږ مخالفینو سره هر قسم هر حد ته رسېدلی یو هر قسم قرباني ته تیار ول ورته کوله مو خو چې د مولوي صاحب کوم پروګرام مو جګړه او د کوم رول ادا ک هغه الفاظونه خو زه ځکه نسې ویلی چې ډېر کمزوري الفاظونه دي ځکه چې ده به یوه شپه په بلاوله وسیوله یوه شپه بیا ورې پر ایوینډ سیوله دا خلک یې سره وجیته کړل دا خپله نه وجیته کېدل دا ډېر مخالف له خپله منچ سره د ملک بیړۍ په غار کې کړه د ملک بیړۍ په غار کې کړه هغه وجې نه ما هغې ورځې نه دنه نفرت جوړ سلی ده دا مې بالکل په یقین سره ویلی دي چې انشاءالله چې چور زور مو د دپاره دو دپاره کاوه ایو ما نه دغو ټولو مروتو ننګ پکړی ده داسې ننګ یې پکړی ده چې دې نه مخکې تا جوړول امان الله مولوي صاحب دا ډېر انتهایي غریب سړی و قدردان د موږ دپاره ډېر عزتمند ده خو دغو مروتو ده ته مفت ووټ ورکړی ده دومره ووټ یې ورکړی ده چې غلندي خیل غټ غټ خننان یې پڼ کړي دي د دپاره چونکې دا موږ خپلې خاورې نه تعلق لري خننان دي واړه عمر منیسټران پاته سي دي یو شی بل شی خو دا موږ جمعیت علما اسلام سره ډېر غټ قرباني کړې ده د اسلام په نام باندې مو ووټ ورکړی ده. شیر افضل خان په حوالې څه وایي؟ شیر افضل خان خو موږ دپاره د الله تعالی موږ ته لکۍ مروت دپاره ډېره غټه تحفه راکړه ځکه چې د دغه مشکل ټیم چې د عمران خان سپورټ وکړه د هغه دپاره لاړه هغه جنګ لړاو کوي ځکه چې هغه ورځې ما یوه انټرویو مې کتله ده چې د هغه یوه جج ته ورته ویله خپل اوقات یې ورپېژنده چې آپ کو اس کیس کے لیے لایا گیا ہے چې یو سړی جج ته داسې ویلی سي دې نه تکړه سړی نسته ده اوس داسې حال ده چې دا خپله قرباني کړې ده د قوم دپاره دا یې وتلی ده هغه نه بعد عمران خان ته ډېر په مشکل وخت چې د هغه ورکړې ده غاړه ورکړې ده نو انشاءالله موږ به داسې ورسره وړو چې د څرنګه مو مولوي صاحب دوه وتي دغسې پاس کړی ده ایم ان اے مو جوړ کړی ده انشاءالله دا مروت کوم ځکه چې موږ دا شورېږو دا مروت کوم داسې ورسره ولاړ ده نه به دی چاته روډ کوي نه به دی چاته پریشر پمپ کوي نه به دی چاته ټیوبویل کوي انشاءالله دا یې کنوینسینګ به نه کوي دا لکۍ اخرنۍ امید ده که چیرې د شیر افضل خان یې ورخړ که له دغو مروتو دا غداري وکړه بیا لکۍ ضلع موږ ول 80 کاله په شا لاړه 80 کاله دا خلک قیوم خان صاحب ته څه
بسم الله الرحمن الرحیم. فرمان خان د ویری سیاست چې کوم د کنه د غلې او پریشر پمپ ټوبویل او لارې پورې نه د محدوده ځکه چې د کوم حالات جوړ دي دا حالات یورته مخشه موږ پیدایش نه مخشه په سن 71 چې جوړ سلیو چې هغه په وجه باندې موږ نه نیم ملک لاړ اوس بیا هغه حالات جوړ سلی دي او بیا مثال د نیم ملک چې پاتې ده دغه حالات په تناظر چې موږ د نیم ملک ته خطر ده چې دا مول لاس نه وځي نو د دې لپاره به موږ خپل ووټ د ویری په پریشر پمپ د لپاره لا خان قوانین د لپاره لا چا مخرج د لپاره نه استعمالو صرف پاکستان لپاره به خپل ووټ استعمالو موږ ته پکار چې د خپل ووټ صرف پاکستان او اسلام د لپاره استعمال کو شیر ازول خان په حواله سره شیر ازول خان داسې د کنه چې ډیر بهادر سړی ده او ډیر زبردست وکیل ده او هغه چې په دغه مشکل حالات چې په مشکل وخت چې د عمران خان سات ورک دینه پته ولګیدل چې دا یو تکړه سړی ده الانکه ډیر تکړه خلک جنونه استعمال خو په مشکل وخت چې عمران خان پریښ او نن وخت چې عمران خان سره چوک ولاړ دي دا ټول تکړه دي او په دې چې یو شیر ازول خان هم ده چې یو تکړه سړی ده او مروت ته پکار ده چې د ویری ډیر په باری اکثریت سره پاس کی او مخالف هو بخامه شو ورته درې ځکه چې دا موږ اتحادونه ویني چې د اتحادونه جوړي کار خونه ده خدا اتحاد نه ده وته پکار خو ان شاء الله دا اتحادونه او دا به ټول مروت مسترد کوي ما امید د مروتونه عزتمندو لکه کومه تاسو د ملک صاحب دو حفیظ صاحب دو کریم خان صاحب دو خبره موار بدلې موږ بعد جایر و چې یار شیر ازول خان باندې عمران خان ډیر لوی ټرست وکړ یقیني ډیر بهادر سړی دی موږ دا 100% دا منو خو عمران خان که ټرست په وکړو بیا مروت کومله دا ورې وګورو انشاءالله یو کس به نه ورته درېږي او که هر کله مروت کوم دته خلاف ودرېدله بیا دا خپل بخ په لتې باندې والدي دا مروت کومه بیا شیر ازول خان انشاءالله ته به بلا مقابلې دا ورې ورپاسې چې څرنګه عمران خان کفلا کړی ته بیا له دې نه کفلا کوي مروتو دا خیر امید ده خیر کرن ده چې په لت بخ په لتې باندې نه ووایو موږ به هر کلي ته درېږو مشرانو سره به چینېږو چې اور خدای دپاره ملک پاکستان ته وګورو دې سیاستدانو څه شی ته وکړل واړو مرې لوټ کړلو درواغو سیاست یې ته وکړو پریشر پمپ سیاست باندې ته غلط کړی حالانکه دو څه شی چاته نه کوله نو عزتمندو پاکستان تحریک انصاف جج بیرسٹر شیر افضل خان قدم بڑھا ہو عوام تمہارے ساتھ ہے